د ماسپښین د مونځ طریقه یعنی د غرمې مونځ چې مونږ تاسو ورته وایو مسلمانان ورونو په دې ننني کلیپ کې به انشاءالله العظیم تاسو سره زه د ماسپښین د مونځ طریقه چې دی دا شیر کوم او دا ولې زه دا کلیپ جوړوم ولې تاسو سره د مانځه د طریقه شیر کوم نو د دې څه ناڅه تفصیل ما دې نه په مخکې ویډیو کې بیان کړی و چې ولې مونږه د مانځه دا طریقې چې هر چاته یادې مونږ تاسو سره ولې شریکو هغه انشاءالله العظیم تاسو هم ډېرو ملګرو ته پته ده او که چاته پته نشته نو هغه د دې نه مخکې کلیپ وګوري تاسو به وضاحت وشي راځم د ماسپښین د مونځ طریقې طرف ته د ماسپښین د ټول نه مخکې مسلمانان ورونو 10 رکعته دي دا یاد ساتئ 10 رکعته د ماسپښین د مونځ رکعتونه دي او په دې کې الحمدلله ښه د ماسپښین د مونځ 10 رکعتونه دي دغه 10 چې دی دا بیا تقسیم شوي په 3 حصو باندې دي څنګه اولنی 4 رکعته چې مونږ تاسو د امام نه مخکې کوو دا دي سنت بیا ورپسې 4 رکعته مونږ د امام سره کوو دا دي فرض بیا ورپسې 2 رکعته چې بیا ځان ته کوو د جمع نه پس دام دي سنت اوس سنت پکې 100 رکعته دي اولنی 4 چې دي دا هم سنت دي او دا 4 وانه چې دي دا ډک دي دې کې به مونږ صورت وایو د ډک او تش تعریف ما مخکې بیان کړی خو تاسو بیا وایم چې ډک نه مراد هغه رکعت چې په هغې کې صورت لوستل کېږي صورت پکې ویل کېږي سوره اخلاص یا نور چې کوم صورتونه تاسو یاد وي دې نه پس 4 رکعت فرض د امام سره دي نو هغه 4 رکعتونه چې دي هغه فرض دي په هغې فرضو کې اولنی 2 چې دي دا ډک دي او رسونی 2 چې دي دا تش دي یعنی اولنی ډکو کې صورت ویل دی اخرنی 2 رکعت تش ولضالین امین پوری خو چې کله امام سره ولاړی بیا ته د قرات نه بیا ته د صورت نه بیا ته بیغمای بیا امام سره چې دی بیا خاموش ودرېږه صحیح ده اذان له مسله د ان شاء الله پر راتلونکي ویډیو کې بیا غم تاسو سره شریک کم بیا ورپسې چې کله امام سلام واړی اته رکعت پوره شي بیا 2 رکعت چې دی هغه سنت یې بم ډک کې نو دا د ماسپښین د مونځ طریقه ده 10 رکعتونه دي 4 سنت 4 فرض 2 سنت بیا اولنی 4 هم ډک ټولو کې به صورت وای سنت چې کم دي بیا ورپسې 4 رکعت فرض په هغې کې 2 چې دي ډک او 2 اخرنی تش ولضالین پورې صحیح شو بیا ورپسې 2 رکعت بیا چې دي دا ډک دي نو دا د ماسپښین د مونځ طریقه ده کوشش وکئ چاته چې یاد ده هغې ته خو هسې یاد ده خو چې چاته نه ده یاده دا طریقه زده کوي او نور مسلمانانو ملګرو سره ضرور شیر کوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته